بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم زمارونو سلام منظور کئ زو غنی رحمان د طاهر خان د انکل ترا سلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ زو مستاسر اور ستاسو ملګری طاهر خان نن بیا يم پکلی کې او نن بیا دې پکلی کې وعده وعده دې د طاهر زمان او د طویب زمان گاون په گاون کورونه دي خو زمونږ د محله زم په دنیا کې سچنا بیسټ محله ده تاسو انګلو له دوه خلالا چې موږ سره واړل شو خو د خپل ترګاون نه سیوا مې نه موږ خلالا راغلي خلالا ما ته بچپن کې یو نوم وي زو دا غنوم ته پوسټم کو دا او ته موجوده نوم بدی ما ته وری ناراضه زما سره خلالا را دې خوشا تا ما ته پور کوټوال یو نوم وي هغه ته دوه سو پوری ما ته وي هغه سره نوم دی طاهر خان ور کوټوال نوم چې ګندې ښکارا ور غټای دا ته موږ ښکارا ور غټای وي دا کنټرول په شانتي خپل یو ګل دی اها دا کنټرول ګل لیدلې کنا هغه دې ځکه غونډه دې ښکری او دې ځکه غونډه ختلې ډیره مزیدار یې موږ دا ځکه زړه نه مینې نه دا زړه د ګوه نه دا کرور غټای کرور غټای نستا سرو ستا سو ملګری طاهر خان نه د کرور غټای دې دا بالکل بالکل تاسو کتلی دی پخاریو کې په بهر ملکونو کې هر څه یو ارګنایزیشن ته میلو شي شادی حالو ته میلو شو هغه خو زموږ بګل کې خوندونه سي چې چار چا پیره ګوره ها د ښه شرګ چې مشران وو خو دا مشران دل ته ناسي و سره زموږ هم دا جلسونه بدلو هغه څه ته ګوره چې د پخلی پروګرام دی ها خو اوس پخلی دی ری دا د کلی هغه خوندونه دغه مینه محبت ته چې خپلې مدد آپ کې تهربې کې زموږ غمو خادي نو موږ د نه شادی حالو زموږ شته نه ګلاله اونه له ډول ډبلو خپل ایګو دا خبره دي صحیح ده وکیل سه زموږ دی اجرې ساسو دی اجرې خه خالکان یو غورځول لکه ډېر ډېر خالکان ساسو د مخې را لوي شو او غټ شو واده شو دوه بیوز نور مر روان دي د دې اجرې باره کې راته سوای جی خه خه کسان یو غورځول مخ کې سي را ده نو بس دا اجرې خو دې خدای پاک الله دغه شانتي آباد لري او دغه شان چې کندې زنده د محلي واقع چې ډېر خه کسان چې کندې په دې کې پروګرامونه وشو ما کته چې خه خه کسان خو پیو خو دې نه ډېر خو کندې خه خپل په خوشاله سره خپل طریقه باندې ډېر خپل پروګرامونه وشو او نور بم کېږي د خیره ان شاء الله او زنده طرف چې څه قسمه تعاوني د خلکو سره د خپل خپلوالو سره د محلي والو سره موږ کډین دی ان شاء الله کوو خو خیر الله دې تل آباد لري امين تلا باد لری 2 3 4 4 دا ویش ماری 4 4 دا ولی دا په د دې خدای خپل الفاظ دی کنه جی 2 3 4 دا یو پکې ورو جی زیات شوخه تاسو کوي نزوی مې تاسو یو مار یو را دې راځه دا والا بدر یو ها بلو والو راکه جی راکه جی 1 2 3 4 1 2 3 4 یو پکې بیا زیات شو جی بل والا تا درې والا بس یې برابر شو جی بس برابر شو جی برابر 2 3 4 ډیر مې ولا سد دې دا دې د ترکارا جی ترکارا او جی حاجی صاحب تاسو دغه قیمتي څه ده وایي قیمتي شي بالکل قدر نه نو او زموږ د وکیل صاحب سره دي لکه طاهره دا باندې بالو اخرمه 15 الو دا په خوګه نه خوښي څه کوي نو ولې دا وریجه دی مین کار سره دی او مین کار زما سره زما په دې علم کې سچو نغټه ډیوټي دا دا تاسو نه دا سونه د لکونو خلک ګور دا زما د وجه نه ګور تاسو بجرد پیزا کسان مړو یو 10 لک کسان لګي لګي تاسو څنګه شیر وسره کی ها مونږی تاسو کې یو ته ها تاسو کله رکې زیه ازیه دا بل کاغذ کې دا بل کاغذ دا کې دا اله په شاته مکمل تیار ده انتظار د ملمنو او انتظار د پدې خوراک باندې دا اٹیک
لنډه به ماشاء الله کسان ناست دي دا پوجان دلته ولاړ دي خو دا پوجان به د خلکو نه زیات ماته وجه ښکاري ته خو ډېر کمزورې دا ولې دلتا تو ام خوړو اجازه به دې زما ملګر دې مجید دې هم بچپن کې کرکټ ټیم کړی دې اجازه به چاولی سم بخښو دې بچا ډېر سپیشل ها پټي وګړې دې برته شو پټي به کې پټي وګړې دې برته دا پټي کم کا بچا کوي په ټوټه ذکر وې نه مجید ستاسو به کې څه خوښو بس برابر الواډي رمزیدار وا الوا ډېر خو دې الوای پکړي وا رمزیدار چاجو وا نه پر ثابت چرګانو وخه ورجی دا نور به کې دا روټي ته دې هرڅه کې تا تلوا حق کړې شو بالکل الوا هو د ما ډیره جاته خو ته خو سړی نو په خوګو څه بالکل چې اولي غیر اړین مزاري وي او هرڅه خبره به مزه یو کړه ها خړې مزه صاحب کې څه وښو یا د ماغه به کې کچا خو کچا خو ها مزیدار وا ډیر مزه دا څوک دی ما څه تا کارو کو لگا خو لازم څه تم زبو ګرم اه ویل دان پیس خدای یار ماشاءالله ها سنبال ټپک مپک کای نه نه کلاډیان کمزوري دي یار بای دې لګرا سیټ د شمزه کو وجه دار چې په مړه خټه باندې ریکارډینګ کینو کی ادر وایز ډیر ګرانج جلد کې د خپل پیګ او تو ریکارډینګ هغه بیا ریکارډینګ کمزور راځي نو زما سره می مشر زون منصور صاحب هم ناشته او موږ ناشو روټه تا روټه خورو بیا تاسو سره ګپ لګاو ما خاموش خو ماشاءالله ځوانان دوزه پور لګیا دي دا کلی واده د موسم یخ دی او خدمت والا کسان هم لګیا دي ډیر مزه وکړه امید چې د واده نه تاسو خوندونه اخیستي ویډیو خصوصي دا کوم سپور د پاده کم چې د کلی نه بهر دی چې نه جګم خادي پاتې دا تاسو خو د خوکی کوم مې یریګه طاهر خان ژوند دی ان شاء الله دا د کلی دا خوندونه به تخیم سلام علیکم ورحمت الله وبرکاته دې ویډیو کې موږ سره مرسته کړې ایان سٹار مونگا لکا انٹرپرینور سی سونا راضی آگو تا سانتیا پیدا کو مطلب یو سڑے نوے لینڈ شی پا دبائی کے یا ایون دل تا پا جاب بانی ہم یا لڑی آگا تا دونا دا گورنمنٹ آفیسز دا کم انٹرنل سٹرکچرز پتا نہیں مونگا ریٹس دیر اکنومیکل لی او زنگ سرویس دیر فاست ہے دیر پروفیشنل کسان دی زنگ سر اڑی او پا خطر کبانی مونگ کس ٹیکل کو لیش دبائی پا دی بانی پروموٹ کو چی یو خود دل تا ٹیکسز نشتی سیفٹی سیکیورٹی دیر خدا بلا چی دا دیزی کم لوکل سیڈیا دیر زیاد کوآپریٹیو دی اسو د هر قسمه معلوماتو حاصلولو لپاره زموږ سره رابطه کولای شئ.